خبر ګرځي حل وای سما جانا نه د ماشومان په شان ما کبا خو یو نه د ماشومان په شان ما وای مسافر یار خدای د پاره سما جانا نه پنلی دلوچ ماهر نکړې مې نه پنلی دلوچ ماهر وای پتا خو بالکل مې یار ګای سما جانا نه يم بل ما نور دي چی صفات خلکو سما جانا نه نور دې پزړ لا سونا کې دا در نظر